دو فيديو كي زغر ما تاستا باي تشارت جرا و دار خيب نو ديدو بخاطرش باي تشارت جولكو اول كي خبر ديتا باي انتخاب كا ساشو دا جدول انتخاب كا انزر تا دولار شو انزر تا شولار شو دا دايرا بي شكل چي دي دو تا باي تشارت ساشو او دني و خاطر تو دونات مورتا بي مو دونات نلول پا افغانستان كي کلچا لرو مو كي دلائي شي ورتا بي کلچا چارت با امریکا و پا غربي دنیا كي دونات دير مشهور دي دي کلچي پر رقم باند يو شيرين شيني باب دي چه اغا تا دونات وي نو دو تا دونات یا پای چارت وي سيشو مختلف رقمونه دي تاس دا انتخاب هوايا مثلا دا انتخاب سايز بيلي گول كو سايز هم يچه ورقا نو مكتا دا مولمي چه داغ دي دغو تيم دي فساده يو چارت دي سيشو یو شی تم پام وی چې کله مو پای چارت جوړو پای چارت هر شی صرف صدا تاړه وی یعنی که هر تعداد نمبر ورکړی لزر یو میلیون دوه میلیون هر څومره ورکړی وی د دوه په اخر کې د فیصدی باندې درته وباسي صحیح شو نو راب شو دل د جامې په علامه به کلیک کو دلته مو بده ډیټا لیبل ته وغواړو صحیح شو ډیټا لیبل د هر دغه نمبر په بده ځکه مو تراکا چې د هر چا نمبر څومره ده صحیح شو په ډیټا لیبل باندې به بیا کلیک کو په کوم ځای کې تاسو غواړئ په سنټر کې یا په داخل کې غواړئ inside in په داخلي مګر د څنډو خوکی غواړي او د ټولو مهمه خبره چې دا غړ ډیټا کال اوټ دی مګر د هر نفر سره د یو فیصدۍ مقدار مرنول دی نو د خاطر باندې چې موږ تکراری نمونه نه غواړو دا لتران د لیبل چې دی دا به کلیک کړئ چې کله انتخاب شو د ډیلیټ دکمه به ووایه دا به خپله د منځه ولاړ شي نو تاسو ته دلته اوس دا معلوم شو تاسو کیدلی شئ چې عنوان یې تغییر کړئ مثلا دلته ورته ولیکئ چې فیصدۍ سیشو او د دو ځای هم انتقال ولا شي د دو رنگونه هم تغییر ولا شي او په عین وخت کې کله شي چې تاسو د دلته نویات انتخاب کړئ که چیرې تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکړئ نو په دغه ځای کې دغه د قطعی د رنگ سي تاسو د دونه انتخاب کولی شئ چې کوم رقم رنگ غواړئ یا پټرن غواړئ سیشو د دونه د هر یوه رنگ ورته تغییر ولا شي دا بله مهم موضوع بل کله شي تاسو د دغه ځای نه هم مستقیم د دو ټول رنګ تغییر کړئ چې کوم یو رنګ تاسو غواړئ د دغه ټول ګراف رنګ هم تغییر ولا شي